کو چې د پیښور او خواش علاقو کې دا وخت د زلزلې سختې جبکې محسوسیږي. تاسو دا وخت په خپل سکرین بډیش باندې کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سخت جبکې محسوسیږي. تاسو دا وخت کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سختې جبکې روانې دي. دا وخت د پیښور او خواش علاقو کې د خیبر پښتونخوا په مختلفو سیمو کې د زلزلې سختې جبکې روانې دي.